دا مونږ ورسېدو دلته دماکا جیل ته مخکې ما د یو ویډیو ورکړې وه او هغه ډېر زیات مزیدار ښکلې ځای جوړ شوی او اوس هغه و تاسو جوړ شوکم دې سیلاب سره هغه در هم بر هم شوی دی دا وګورئ ښه دی تاسو پخې به مانه شال دی ښوونکی مونږ اوس روان یو اترول ته به ځو اترول نه بیا ځو انشاءالله تعالی دشت لیلا تھا اور دشت لیلا نے ان شاء اللہ تعالیٰ بھی آزو پاک کمرات تھا باؤن کا خیر ان شاء اللہ اور تازہ وہ سروس ہے مزیدار زیو نے بتخائیو هل تجي كلامين دي شتلي؟ كلامين دي شتلي؟